خلاص انا خجيره څنګه دې کول راش راش سلور څنګه کول دا ورته خو وګنه ته خو نه دیدای کنه نه مو بلان دکې نه سواج دزی ګنر ال ته خجو کنه مې بو ال تل تاسو دا غری رسول نه کوي نه نه کوم پټور نه ته ته مایند کور ته نه نه ته ته دا غری 19 19 بچا 100 روپیه مونږ راچو 21 20 کې سوې درې نه خړل شي دا ډېرې په موټر سایکل وړي عجیب جانور ہے گرجی لگیا تھا زان کې واچو دې مطلب څه دا ور لهو یا دوه رقم موسم کې لهو دوه ته بغ بغ کوي چاته نشو دې زان بړوا لاله او مې جړه بي کډو لاله جړه بي کډو اس کې اندر وایټ اس نه موس لاله سنی پخ پخوانو زیشتا بوڑھا ہوندے چرگا پخانا کی یسو پنجوہار کبوتر گیم سٹارٹ دا چا سنی اللہ ٹریک سے بھاگتے ہوئے ہمارا ہمارے دوستوں کا جے کان شکرے جے کان شکرے دوسرا ببلی بھیا اپنا جے کان شکرے دا کار مکا دا دا سلار دا سلور سلور سنی لالے دا بشرم وګورو دا بشرم او ځان خی ایبس خی ایبس خی ایبس